السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول به راته روغ جوړ او خوشحاله یاستئ. دوستانو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه په ټیک ټاک کې تاسو د خپل عکسونو نه ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړوئ. لکه نن سبا چې تاسو ګورئ ډېر زیات مشهور دي چې په ټیک ټاک کې خلک خپل عکسونو نه مختلف قسمه ویډیوګانې جوړوي او خلک یې ډېر زیات خوښوي. نو په نننۍ ویډیو کې به زه دغه قسم آپشن تاسو ته وښیم. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه د همیشه په شان یو کوچنۍ غوښتنه لرو. که چېرته زموږ دا ویډیو ګورئ او دا هم خوښېږي نو په ده باندې لایک وکړئ او زموږ دغه یونس ټیک چینل کوم سبسکرایب کړی نه وي نو دا داسې سبسکرایب کړئ، بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه بیا آل ووهئ. راځو د خپل ویډیو په طرف باندې. دا به تاسو په دې اډ علامه باندې کلیک وکړئ. دلته به راشئ بیا فوټو ټمپلیټ ته. دا فوټو ټمپلیټ سکور یې په ده باندې به کلیک وکړئ. دلته بیا تاسو د شپږم نمبر ته راشئ. دا دې کې به ورته خپل عکسونه سلیکټ کړئ. مطلب تاسو د 2 نه واخله تر 12 پورې عکسونه تاسو سلیکټ کولی شئ. مطلب 12 نه زیات نه شئ سلیکټ کولی. زه ورته تقریبا دغسې یو 2 دانې عکسونه سلیکټ کوم. دا 2 عکسونه ورته سلیکټ کوم چې دا سره کوم موږ ته جوړوي. دا تاسو وګورئ په دې شکل کې څومره ښایسته یې موږ ته جوړ کړي دا عکسونه. ښه اوس یې خپل عکسونه جوړوم. یو څو عکسونه پکې سلیکټ کړم. چې دا موږ ته څنګه جوړي دا هم تاسو کتلی شئ چې ډېر عکسونه هم تاسو پکې ورکولی شئ. دا بیا تاسو کې ووهئ. ګورئ زمونږ هغه نور عکسونه هم راواغستل. نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل ټیک ټاک کې مو دغسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړې کړئ د خپلو عکسونو څخه. نو دا ډېر زبردست آپشن دی. دا وګورئ او ویې کاروئ. نو دا نن سبا خلک ډېر زیات جوړوي او ډېر زیات یې خلک خوښوي. امید لرم چې دا آپشن به ستاسو خوښ شوي او زموږ د نننۍ ویډیو نه به مو پوره ګټه اخیستې وي. نور هم په الله باندې سپارم. په مخه ښه وخت ولرئ. ښه چارئ.